وی موری بخشش ترا توکڑا موری بخشش ترا توکڑا مسافری دا مرگ و جون بکی رازینا او مسافری که مزره تنگ دی مسافری که مزره تنگ دی پا خدای قسم دی دا وطن ارمان کاما او پخپل وطن می پاچاهی وا پخپل وطن می پاچاهی وا چی مسافر شما پغم جون تیره و ما در شمشا تلیزون قدر ملیدون کو پا سلامون و نیک حلم و هر کلی کم خدا دیو کرد چی روغ جوڑ و خوشحال و سی او یو خشپا مو هم پیل کردی نو داده بیا هم دیر زیاد خوشحالی ما چی مسافرون و نوستاسو د خپل خبرونه ور را ورسید د ربات خبرونه ور خدای وکړي تاسو هم روغ جوړ او خوشاله اوسئ او د دانې مهم په خیر سره تیری کړی وي نو بیا هم د ربات خبرونه ده ټول مسافرو ته چې د خپل هیواد څخه بهر دي په نورو هیوادونو کې ژوند کوي خدای وکړي چې ټول ښه ژوند ولري او تر دې دمه خوشاله اوسېدلی نو نن شپه بیا هم را سره په ربات خبرونه کې یو مسافر میلمه ده چې دیارلس کالی مسافری په سعودی عربستان کې کړی ده او نن شپه هم راغلی ده موږ سره په ربات خبرونه کې دمه ده او د دوی نه به واورو د خپلې مسافرۍ قصې چې مسافرۍ کې کومې سختې او تنګې ورباندې تېرې شوې دي مسافرۍ څنګه تېره کړې ده تر دې دمه نور افغان رحیمي چې اصلا د پکتیا ولایت اوسېدونکی ده اریب ځاځی ولسوالۍ اوسېدونکی ده او فلحال په لوګر ولایت کې ژوند کوي ریمی صاحب خیر اغلاس درته وایم ستړی مش په خیره مننه خوشحال اوسې سلامونه نیکی هیلې ستاسو ستاسو کارکونکو اوریدونکو ته خاص کر مسافر ورونو ته الله دې وکړي چې روغ جوړ خوشحاله سوکاله اوسې او شمشاد نړیوال تلویزیون نه مننه کوو چې مسافر ورو دپاره ځانګړې خپرونې جوړې کړې مننه خوشحاله اوسې ډېر زیات مننه کوو چې په خیر راغلې خپرونې ته بیا هم هغه لیدونکي کوي چې تلویزیون ته لاسرسی نه لري کوی چې د شمشا ټي وي پیج د لارې نه د ربات خپرونه دم ګړۍ په ژوندۍ بڼه وګوري او هغه مسافرونه چې په نورو هیوادونو کې دي د خپلو کارونو سره ستونزې لري هلته کار کې څه مشکلات لري کولی شي موږ د واټساپ د لارې نه خپلې ویډیوګانې او خپل مشکلات راولیږي موږ به یې په خپرونه کې ورته په نوبت نوبت نشروو راځو تاسو سره رحیمي صاحب د مسافرۍ پایل نه به راته شروع وکړئ چې څنګه مو مسافرۍ شروع کړه د لومړي ځل نه مننه جنمل صاحب مسافری خو چې شروع نه ټولې سختې سختې دي موږ چې کله د پاکستان څخه راغلو افغانستان ته 2014 کال او شپږ میاشتې چې دلته راغلو نو حالات سره داسې بلد نو قرآني مو ماشاءالله غټه قرآني او شپږ مترونو یو مې پلار و دا ټول یو ځای و بیا په دې کې مونږ دوه کسان خارج کې درلودل چې یو په کویټ کې یو په سعودي کې هغه کویټ والا هم خو د سعودي والا چې و هغه هم لږ څه مشکل ستونزې لرلې د کپیل سره نو چې دلته کله راغلو اقتصاد وضعیت مو ډېر خراب و نو ما ځان سره دا پرېکړه وکړه چې یاره چې دې ځای کې مونږ بلدېږو بلدېږو نو کېدای شي د اقتصاد مو نور هم ضعیفه شي بیا به داسې لار نه وي چې هغه لار مونږ د خپل اقتصاد دپاره برابره کړو نو ښه دا ده چې مسافر شم خو زړه مې ډېر داسې اروپا ته کېدو چې اروپا هېوادو ته لاړ شم خو بیا هغه مونږ ترز وویل چې نه ستا عمر کم دی ته لومړی ځل مسافري دی مسافري وه نو ته باید سعودي ته راشې دلته زم شته یم څه نه څه کومک به زه وکړم انشاءالله دا ځای ښه دی نو بیا مو یو کلیوالو مرګلی میمو هغه ویزاره کړه لاړم سعودي ته سعودي ته چې لاړم تقریبا یو پنځه میاشتې شپږ میاشتې بیکاري مې تېره کړه ځکه هلته اکثره د هغه لومړۍ مسافرۍ چې تاسو تللی یا عمر به هم کم و نو
څو کال بوي؟ تقریبا داسې وخت چې یوشت کالو بوم. ها داسې خو شا یوشت دویشت کالو وم. لومړی ځل چې لاړې 5 میاشتې بیکاره وې. 5 میاشتې بیکاري مې تېره کړه. هلته اکثره داسې دی چې ته اسناد برابروې لږ ټایم لګېږي، نو 5 میاشتې بیکاري مې تېره کړه. چې کله مې اسناد جوړ شول، اسناد نه بعد یو ملګري موټر راته ونیو، نو هغه هلته یو ولایت دی دمام په نوم یادیږي، هغه ولایت کې په 2500 روپۍ ستره ټیله ورته وایي عربیان، موږ تاسو ټیلر ورته وایو. هغه ټیله نو ټیله یې راته ونیوه په 2500 تنخواه، او په هغه کې 1500 موږ خرڅ خورا کېدو او 2000 بچې پاتې. د هغې ډرایوري دې کوله؟ ډرایوري مې کوله. ډرایوري دې چېرته زده کړې وه؟ هملته دې زده کړه کړې؟ ډرایوري خو داسې وه چې پاکستان کې موږ خپل پیک اپ لرلل، هغه کې مې لږ لږ ډرایوري زده کړې. خو چې کله سعودیا ته لاړو، نو سعودیا کې بیا لږ ټریلنګ غواړي د خپل یار دوست سره چې چېرته کار کوي، ځان سره دې بیایي را بیایي، هغې سره ټریلنګ کېږي. نو هملته مې هم لږ لاس پرې واړو او دلته مې هم لږ لږ زده شوی. نو بیا چې هلته لاړو دمام ته، موټر مې ونیو، نو خدای شته چې هلته ډېر تکلیف و. 5 میاشتې تا ته کار پیدا کېده، ته 5 میاشتې بیکار ده، 5 میاشتې په تا څنګه تېرې شوې؟ 5 میاشتې خو ډېرې سختې تېرې شوې، ځکه چې نوی لاړ شي او د وطن هم داسې نوی نوی، بلدي هم ډېره نه وي، کورنۍ ټول هر څه درنه پاتې شي، کورنۍ پاتې شي، نو ډېرې ستړې ستومنې وي، ډېره جګرخونې. حتی دې ته سړی هم رسېږي چې ما درې شپې درې ورځې خوب نه دی کړی، د جګرخونې نه، جګرخونې نه خوب مې ورک شو. حتی دې سر درد نه دومره شو چې ډېرې خراب کړم. نو ډېره سخته دی مسافري. بیا چې دمام ته لاړو، دمام کې موټر ونیو، نو هغه دمام کمرې کې هم داسې څوک نه و راسره، پښتانه ټول بنګالیان انډین وو. نو په اغزي کې زه ډېر تنګ شوم، چې یو لس ورځې مې تېرولې، نو ډېر تنګ شوم. حتی دې ته ورسېدم چې د ځان سره مې دا پرېکړه وکړه چې دا اسناد ټول خطا کړه او لاړ شه خپل وطن ته، وطن ته لاړ شه. ځکه چې هلته ما دا سوچم وکړو چې څومره پیسې چې دلته موږ ګټو، او دا زحمت ګرمي، دا غستړې ستومنه ورځ، بې خوبي، دا بل خبرې، بیا چې زبان دې نه زده. زرمن صاحب هغه دا شیشي لکه ګونګی، نو لا سختې شي. حتی دې ته سړی ورسېږي چې بالکل ځان ته نه ورک شي ډېرې جګرخونې نه. نو ما ځان ځکه خو بېخیال ته نابلده یې، نابلده یو په ژبه یې نه پوهېږي، بل هلته څوک داسې درسره یي نه چې ته ورسره هغه د زړه خوله وکړې. خوله وبس. ښه، نو رحیمي صاحب خبره دې دغلته یاد ساته. زو قدرمن لیدونکو، د خبرونو په دې برخه کې د هغو مسافرو ورونو ویډیوګانې ګورو چې موږ ته د واټساپ د لارې نه رالیږلي دي. په ګډه سره ګورو، بیا هم د رحیمي ورور قصه ادامه لري، زموږ سره اوسئ. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ونې کې هیلې مې د شمشاد ریډیو ټلویزیون ټولو کارکوونکو قدرمنو هیوادوالو ته ډالۍ کوم. زما نوم دی رحمت الله افغاندوز، د ایران کې مسافر یم، د فرغان ولایت نه یم. والا مسافري خو سخته ده، خامخا نو موږ سختۍ لیدلې دي. شخصا ما خپله ډېره سختۍ لیدلې ده. والا خو داسې چل دی چې مسافري سخته ده، باید زموږ هیوادوال زموږ بیا خصوصي موږ ځوانان رانیسي، موږ هیواد ته خدمت وکړي، موږ هیواد ته ضرورت لرو. اوس خو موږ نساوسه مکتب هم ویلی اخلاص کړی دی، خو بیا هم ارمان لرو چې زه خپل وطن ته به خدمت کړو، خو اوس مسافري فعلا. السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. شمشاد تلویزیون ته اوریدونکو او یوټیوب ته ټولو د زړه څخه سلامونه وایم. بعد سلامت. دغه مسافر چې ایران ته راځي، وایي چې هلته په افغانستان کې یو کاروبار ځان ته پیدا کړي. ایران لاره ډیره سخته ده، مشکلاتونه دي پکښې، مرګونه دي پکښې. نو زه غواړم چې دا هر افغان ورور سره چې هلته په افغانستان کې ځان ته کاروبار جوړ کړي، هلته خپل ژوند وګزاره وکړي. نو نور د افغانستان د حکومت سره، د طالبانو سره، د ټولو سره دا خواهش لرو چې افغانستان کې سوله راولي، د افغانستان ولس خوشحاله کړي. اولین سلام شمشاد نړیوال تلویزیون کارکونکو ته، اولیدونکو ته، هر مسافر ورو ته مې دغه پیغام ده چې د خپل وطن ته راسي، لس روپۍ په خپل وطن کې پیدا کوم، موږ ته ډېره کافي ده. سلام علیکم. د رباب خپرونې بس هر کارکونکو ته د مینې ډک سلامونه وړاندې کوو. زه بس
د یاران د یزن په تماس کې نظر محمد یم، د مزار د ولایت یم. ورونو بس تا کچاغې لارې باندې خو هېڅ کولنان مه راځئ، بیا هم چې راځئ ورور یې پاسپورټ وي ویزه واخې راسئ، چې ډېره بدبختي ده، ډېره سختګیري ده. بعضې چې غله نیسي په ګروګان کښې نه وي، بعضې چې دواره نه چې دې واغه ته زنګ ووه چې خارج کې شی نه څه خارج کې چې بعضې وایي چې خارج کې میلې دي نه میلې څه نه شی سي، خپل په وطن کې چې 50 روپۍ کار وکړئ، خپل په وطن کې ماښام ورځئ خپل کور ته، په خارج کې هېڅ شی هم نهشته. خارج کې دغه بدبختي ده چې سهار وختي سابکار درته ولاړ دی چې د ماښام پورې چې وروره بېلو کولنګ دې په لاس در کې چې چې سړی سومانه راځي خو وطاق ته راسي نه دي، هېڅ شی هم نه دي اماده دي، خپله جامه به خپله مینځي. بهیر الله باوري یم د عربي عماراتو د الفجرې څخه د شمشاد تلویزیون څخه ځانګړې مننه کوو چې د مسافرو لپاره یو ځانګړی او ښایسته پروګرام تیار کړی دی. او له مسافرو څخه هم دا هیله لرم، دا امید لرم چې تاسو د دې لپاره راغلي یاستئ چې خپلو کورنیو بچو ورونو او د کورنۍ نورو غړو ته څه ترلاسه کوي. دوی تاسو ته اړتیا لري، دوی تاسو رالیږلي یي سفر ته، او تاسو هم په ځان مو هر ډول زحمتونه کړونه وزغمئ. السلام علیکم، د شمشاد تلویزیون ټولو کارکوونکو اوریدونکو ته د زړه له تله سلامونه کوم. مننه کوم د تاسو د ښایسته خپرونو چې د مسافرو په باره کې هم جوړې کړې دي. یو ټوټه شعر ته غواړم چې درته ډالۍ کوم، خدای پاک دې وکړي چې د خوښې وړ مو وګرځي. وایي: هغه نیمګړې مینه بیا یادوم، هغه نیمګړې مینه بیا یادوم، د وصال شپې ورځې آشنا یادوم، د وصال شپې ورځې آشنا یادوم. ستا د دیدن نصیب زه چیرې لرم، ستا د دیدن نصیب زه چیرې لرم، هسې وختونه د پخوا یادوم، هسې وختونه د پخوا یادوم. ولاکه دلته خو ولاکه ښې ورځې خو ولاکه خو داسې ورځې دي خوران چې څوک له کشته منډې وږي، څوک له وروره پاسکا منډې وږي، څوک خواران کار نه لري. دا چې مجبوره خلک دي که څوک دی مونږ غږ اوري خو داسې بېخي دي په کچاکي خو دې نه ورته راځي، که بیا ورته راځي یو پاسپورټ په ویزه دې ورته راشي. نو دا ایران خو ولاکه دا شندانې د افغانانو سره سمه وزه نه کوي. د غزني د ولایت یو، غزني ولسوالۍ د شهدي اوسېدونکي یو. سلامونه ټولو وطندارانو، عزیزانو، قریبانو ته، ټولو ته ورسه، او د ایران مسافرو ته ټول سلامونه ورسېږي. د ریبا شبکې اورېدونکو اورېدونکو ته ټولو ته سلامونه کوم، خدای دې وکړي روغ او جوړ او صحتمند به یاستئ. ریبا خو ډېر ښه شبکه ده، ډېر ښه پروګرام دی مسافرو دپاره، او یو په دې هیله چې بس مسافرو پیامونه ورسره شریکېږي. بعد له سلامه دلته خو نو مسافري کې ده، مسافري خو نو ډېر سردردي، ډېر غمونه لري، ډېر تکلیفونه لري. وایي چې غربت دې لمن ونیسي رحمانه، در معلوم به سي یاران ټکي په ټکي. سلامونه او نیکې هیلې د شمشاد راډیو خصوصا د رباط خپرونې میلمنو او کارکوونکو ته، ټولو اورېدونکو ته زما له طرفه زیات زیات سلامونه ورسېږي. زه هم خپله ایران کې مسافر یم، خو کوشش وکړي چې افغانان ورونو نور خپل وطن کې کوشش کار، غریبي او امن راشي، صلح د الله جل جلاله راولي، چې ټول افغانان په خیر په سلامتي خپل وطن ته راستون سي. خدای پاکم دې له دې مسافرۍ په خیر په خوشحالي خلاص کړي. بیا هم مننه کوو له خپلو ټولو مسافر ورونو څخه چې خپل ویډیوګانې د واټساپ د لارې رالېږلې وي، او موږ هم ورته په رباط خپرونه کې نشر کړلې. خدای دې وکړي چې دوی هم ریدلي او یو څو شېبې زموږ سره په خوشحالو کې تېرې شوې وي. خو نوره کیسه هم د ریبي ورور پاتې ده خپرونه، په دې برخه کې زو یوه لنډه دمه اخلو، بیا هم د رباط خپرونه ده. له شمشاد سره اوسئ. وایي: زه چې له کوره وزم زوی مثلګۍ ونیسي، زه چې له کوره وزم زوی مثلګۍ ونیسي، مسافرۍ لزم خپګان رالمرۍ ونیسي. او مسافرۍ سخته نه ده خو بس دومره ده چې، مسافرۍ سخته نه ده خو بس دومره ده چې، هلته به څوک راته د مور د لاس ډوډۍ ونیسي.
قدر ملدن خو بیا هم خراغلاس در توای ما زنګړی سلامونه ټول مسافر ورونو ته چی دمګړی درابات خپرونه سره وزې دی او زمنګ خپرونه ګوري خدای دې وکړي چې ټول لوګ جوړ او خوشاله وي اړی کراخل چې کوم ورور ده لکم زای څخه بل السلام علیکم وخت مو بخیر هلو مهرباني اړی کوم ورخ شوی سوګ لکم زای خراغلاس در توای ما درابات خبرونی ته د مسافر خبرونی ته په خیر راغلی اول خو دې تاسو د خبرونی تر دې رنګ نه لاله مو دي دا خبر نو دي په شوک سره جوړ ما او خو خو دا ته ولا چې دې بنامه ته دا دمه مو خپل دې کړه دمه باندې ربته لګي یعنی دا د مسافر خبرې منګري پاتې کیږي نو دا زه درته یو خو یا ډېرې زیاته مننه کوو والله د ژوندۍ لره ګرانه وروره حتماً خپرونه زمونږ په نږدې وخت کې یو ساعته کیږي او د مسافرو خبرې به نیمګړې نه پاتې کیږي او دمې به هم انشاءالله پکې کمیږي ډېرې مننه کوو له تاسو نه مننه کوو له ګرانو ورو څخه چې خپرونه کې راسره برخه واخیستله رازو رحیمی صاحب تاسو ته چې تاسو ویلي چې زه حتی دومره تنګ شوم د پنځه میاشتو کې چې ټول اسنادونه مې هم جوړ شول یعنی مسافري راته خوند نه راکوه غوښتل دي چې بیرته وطن ته راشي مسافري په رښتیا ډېره سخته ده که هر څرنګې وطن وي ډېر ښکلی ولري یا ډېر ښکلی وي خو سخته ده د خپل هېواد نه بهر مسافري ډېره سخته ده هلته چې کله لاړو نو ډیر تنگ شوم ما چې یاره د اسناد خطا که او لاړ شه پټ کور ته خو بیا مونږ جمعې ورځې چوټي وه کله چې جمعې ورځ شوه داسې یو بل کیم مو شریکا هغې کې مو یو مرګلی وه هغه ته ورغلم چې کله ورغلم نو ما په شکل پوه شو وایي څنګه خپه یې مای نه یم خپه وایي نه خپه یې مای نه نه یم خپه وایي چې نه خپه یې خو زه یو څو خبرې درته کوم نصیحت مای وایي که صحیح دی هغه وویل چې ته دا سوچ مه کوه چې د مسافر یو زه خپه یم د مسافر ټول خپه دي داسې مسافر نشته چې خپه نه وي بالاخره چې په کار ولګېدلې یو کال د یو نیم کال څومره وخت بعد بیرته کور ته راغلې کور ته خو تقریبا داسې وخت چې دوه نیم کاله بعد کور ته راغلم دوه نیم کاله بعد کور ته راغلم نو هماغه نصحت و چې راته وی کو لږ زړه مې ټینګ کو پسې کار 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 نو هغې خوا تقریبا داسې وخت چې اوس مې دیارلس کاله په سعودیا کې تیر شو او تاسو مخکې خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې مونږ ترونه ټول سره یو ځای یو فامیل مو ډېر غټ ده څومره کسان یاست په یو فامیل کې مونږ تقریبا پنځه نوي ته اوس رسېدلي یو خو د کال مخکې جدا شو کور اوس هم یو ده خو د کال مخکې جدا شو نور ټول یو فامیل وو پنځه نوي کسانو په دې کې مونږ درې کسانو کار کولو پنځه نوي کسانو ته درې کسانو نفقه راوړله درې کسانو نفقه راوړله نور ټول همدلته په افغانستان دا چې ټول سره ګډ وي ترونه او ترونه تره زمن ټول دا ټول فامیل ګډو یعنی دا هم نن سبا دورونه سره گزاران نشي کولی صحیح خبره ده او تاسو ټول تقریبا پنځه نوي کسانو سره یو ځای وي د دې اصلا علت څه شی وو خوروري وه ملګرتیا وه یاره زیانمن صاحب مونږ په دې پاکستان کې یو مولوي صاحب وو هغه به نو ډېر مونږ کره راتلو بیا به چې کله راغلو دی مونږ پلار د هغه ترونه نو دوی منځ کې به چې کېناستو دوی د خپل منځ کې ګپ شپ لګولو که نه نو هغه به ډېر خوشحاله وو مونږ پلار ترونه چې دي ډېر ډېر یو داسې مینې ډک ژوند دی کړی تر اوسه مې کوي ځکه چې په دې کې اوس هم بیلتون راغلی صحیح دی جدا شوي وو هر سړي ګټه توان ځان ته ده خو هغه حجره مې یوه ده څوک چې میلمه راشي د ټول میلمه په مایه حجره کې کېني په مایه حجره کې کېني بیا ټول په یو حجره کې چې څه شی چا پخې راوړي نو میلمه حیران شي چې دا څه عجیبه غوندې تاسو اتفاق لرئ نو ورو دا وجه دي زمونږ ترونو دی پلارو مسافرې کې به د اخترونه هم ډېر تېر کړي وي د مسافرې اختر دې څنګه و جرمن صاحب مسافرې اختر مونږ په د سعودي عرب بیا بیخي سخت مسافري ده د نورې نړۍ څخه چې وګورې دا بیخي زیاته ده بیخي سخته ده نو مونږ د عید په شپه چوټي نو مونږ د اختر پوره سهار کې د لمانځه ته بیړې چې دا لاړ شو او واپس را شو بس خالي کور ته ټلیفون وکړو هغه ټلیفون ته مو دومره بیړه کله چې
مسافری کې اختر در باندې راغی او تا ویل چې د منځ نه راشو بیرته اتاقونو ته راشو کور ته ټلیفونونه وکړو لومړی اړیکه چې کور ته نیسي له چا سره لومړی ځل خبرې کوي لومړی اړیکه د مور سره نیسم کله چې مونږ مور سره اړیکه وسنوسو نو مور مډیره مایوسه شي په دې ټلیفون کې چې وایي چې الو اختر مبارکي وکي نو مونږ ته دې ځنه اندازه لګیږي چې مونږ ته مور ځان خی نه خو ژاړي نو مونږ هم داسې یو احساس غونته راسه پیدا شي مایوسه شو بیا هغې نه بعد پلار سره وغږیږو ورور سره وغږیږو نورو سره فامیل سره د دې دیارلس کالو مسافري دي چې په سعودي عرب کې وکوله په دې دیارلس کالو کې سخته صحنه تا ته کومه یوه وله سخته صحنه یوه ورځ همدغه سخته ورځ چې ته ورسره مخ شوی یوه د هغه نه وروسته ما یو څو کاله وروسته ما ورور بوتلو ورور مې بوتلو نو هغه موټر چلولو 300 کیلومتره مونږ نه ډیر لري وو لري اوسېدو شپې 12 بجې ډیر ستړی ستومان راغلم ویده شوم په دې ویدو کې تقریبا یو لس دقیقې بوتلې وې یا به مې خوب کړی یا به مې نوی کړی خو ډیر ستړی وم چې زنګ راغی چې دا زنګ ما اوچت کړو لمبر مې د ورورو خبرې بل چا وکړې نو ډیر خفه شوم ما یې څنګه چل دا وی چې ورور د اکسیډنټ وکړو ښه ده خو تاسو ځانونه را ورسوئ نو نور بیا په ځان پوه نه یم په دې کې لس منټه به ما یو خوا بلخوا منډه کړي نو دا هغه خوله خبرې مې هر څه سکان شول چې زه اوس په چا آواز وکړم چارته ووایم پردی وطن دی څنګه وکړم څوک به مړه کړي وي څوک آسان به مړه وي دی به څنګه وي ما چې دا خبرې چې ونه کړې دا خو هسې مړ دی نور به څه حالات وي امرګلي مې چې کله اوچت کړل هغو لږ آرامه کړم وایي ته آرامه شه خیر دی بیا هغو سره خبرې وکړې نو چې داسې سات یو نیم سات وتو مونږ ټول مرګلي برابر شو یو لس دولس کسان دوه موټر مو روان کړل په دغه ټایم کې ورور سره مې خبرې وشوې نو چې هغه ځای ته زه رسېدم قزان نه پوهېږم کوم چې هغه د وجود هغه وه ټول ختم شو هلته چې ورسېدم ورور مې ناست و شورتي وړی و نو چې دا ورور ته مې ویل په ټایم کې ډېره ژړه راغله ډېر داسې خړ پړ و ډېر دومره خړ پړ یاره داسې ورته وپرېښوده لکه مړ چې وي نو بس ورور مې ویل لک زړه مې تازه شو ورته مې چې خفه کېږم ډېره زیاته مننه کوو رحیمي صاحب چې راغلی خپرونه کې راسره برخه واخیستله نو خپلو مسافرو ورونو ته چې په نورو هیوادونو کې هغه مسافر چې په قاچاقي لارو باندې ځي څه پیغام لري ورته دا مسافرو ته مې پیغام دا دی چې کوشش وکړي دنیا هسې هم تیره ده اوس الحمدلله مونږ هیواد په پښو دومره څه نه څه شي شته چې څومره همت هلته مونږ کوو چې دلته وکړو نو انشاءالله پیدا کیږي ځوانانو نه مې دا هیله ده چې قاچاقي څوک ځي په ویزو څوک ځي ما دې ځي لکه په دې وټ چې ډوډۍ کې چې کوم عزت ده د بل هیواد په پلاو کې عزت نشته ډېره زیاته مننه کوو والله دې په خپل ژوند کې تل خوشحاله او کامیابه لره قدر ملیدونکو له تاسو هم مننه کوو چې د خپلو تر پای شېبو زموږ سره زموږ ملتیا مو وکوله هغه مسافر رونه چې خپل ویډیوګانې کولی شي موږ د واټساپ شمیرې د لارې نه راولږي 0505 شپږ سوه یوولس د اړیکې شمیرې ده او 0512 تاسو کولی شئ چې خپل ویډیوګانې موږ ته راولېږئ او موږ به په هر خپرونه کې تاسو ته نشر وو هغه مسافرونه چې هم د نورو هیوادونو څخه راځي خپل ګران وطن افغانستان د هغوی هم کولی شي چې موږ سره د واټساپ د لارې نه اړیکه ونیسي او راشي پر آباد خپرونه کې راسره دمه شي او د دې د مسافرۍ قصې واورو او هغه دوستان چې غواړي خپرونه بیا ځلې وګوري کولی شي د شپې تکرار په 11 بجې او سبا ورځ هم په 3 بجو باندې کولی شي تر بیا هم په لوی او بخون کې مهربان خدای سپارم هر چې ته چاشتې خوشاله او سوکاله ژوند لرئ د خدای په امان ښه وخت لیدلو مو مننه.